زمغزینو اوس لله الحمد د امریکایانو نه د چورلکی پاتې شوی دی نن په ډیره خپې ځکه موږ د خپل مجاهدینو مسولینو کشرانو مشرانو سره یوځای د کونړ پټوله په ځکه وګرځیدو لله الحمد ډیر د خوخي اظهار کو د الله خاص فضل کوم بس اولس ته پیغام درې چې موږ استادو محافظین یو استادو د املاکو استادو د ټولو شتمنیو او د چورلکی دی د انسانان دی د مجاهدین دی تاسو ورونه دی د مجاهدین دا به د دې زواک په مټ باندې هم تاسو احساس کوم چې خپل سبا خوندي کړی ده او که چېرته دا تیاره کابل کې شاید دا تخریب شوی ده نور